الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الله بتوفيق سراب كتاب عمدة الأحكام كمن آغا حديثنا بينول أو داغي وزاحتم كوتي أغدا منزه سره تعلق ساتي، او په منزه کې بیا خصوصا د اذان سره. باب الاذان کې مونږ لیو اذان او اقامت. د منزه د مسایلو د شروع کولو نه مخکې د اذان او د اقامت مسله بیانېږي. وجه دا ده چې په اذان سره اعلان د دې خبرې کیږي چې د منزه وخت داخل شو، او په اقامت سره اعلان د دې خبرې کیږي چې مونځ ودرېدو او مونځ د قائمېدو ټیم دی. پای کې مونږ ډېرې مسلې بیان کړې وې او ډېرې پاتې دي، نو د الله په توفیق سره به نن دغه پاتې مسایل بیانو. حدیث مونږ ذکر کړی و د انس بن مالک رضی الله عنه، پای کې خبره روانه وه چې امر بلال ان یشفع الاذان ویوتر الاقامه. بلال رضی الله عنه ته امر کړی شو چې اذان به جفت کوي او اقامت به تاق کوي. چا ورته امر کړی؟ امر امر ورته کړی شو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته امر کړی. ښه، حکمت څه دی؟ هغه حکمت ته بیان کړ، یعنی ولې اذان چې دی هغه جفت دی او ولې اقامت چې دی هغه تاق عدد کې دی. وجه دا ده چې په هغې کې اعلان اذان کې اعلان عام خلکو ته دی چې د منځو وخت داخل شوی دی، نو مناسب دا دی چې یو جمله دوه پیرې وویلی شي. هر چې اقامت دی نو هغه خو دې جومات کې دننه کسانو دپاره دی، صرف هغوی ته دې خبرې اعلان کول دي چې د منځه د ودرېدو وخت شو، نو په هغې کې تاق عدد مناسب دی، دو جملو ویلو ته ضرورت نشتی. خو که دلته اوس یو څوک سوال وکړي، یو اعتراض کیدی شي چې تاک عدد خو یو دی، درې دی، پنځه دی، او په اذان د اقامت په اوله کې الله اکبر الله اکبر دوه پیرې ویلی کیږي، بیا قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه دوه پیرې ویلی کیږي، بیا الله اکبر الله اکبر دوه پیرې ویلی کیږي، نو دا څنګه تاک شو؟ نو جواب د دې دا دی چې معنا دلته دا نه ده چې هره جمله دې تاک شي، خو غالبا جملې دې تاق عدد کې شي. غالبا نوسته اقامت ته وګوره، غالبا جملې یو پیر دي، او اذان لراشه نو هره جمله دوه پیرې ده، خو هغې کوم یو جمله تاق عدد کې ده؟ کومه؟ لا اله الا الله. خو غالبا هلته جفت دي، غالبا چې کومې جملې دي هغه جفت دي. نو خبره ده غالبا روانه ده، دا نه چې هره جمله دي تاق شي او هره جمله دي هغه جفت شي. په دې خبره ځان پوه کړي. خا موږ ډېرې مسلې بیان کړې وې، او یو اهمه مسله چې نن به بیانو هغه د اذان طریقه او الفاظ. اخرنی مسله موږ دا بیانوله چې اذان په کم کم ځایونو کې ویله کیږي. په بعضو ځایونو کې اذانونه ویل بدعت دی، او په بعضو ځایونو کې اذانونه ویل ثابت دي. دا مسله اخرنی بیانې ده. اوس راځو دې مسلې له چې د اذان طریقه. د اذان دوه طریقې دي، زه به هغه مسله بیانوم چې په کومې باندې مضبوط دلیل یي، چې په کومې باندې دلیل کمزوری او علماو بیان کړي هغه به نه بیانو، ځکه چې هسې هم کمزوري مسله ده او بیا خبره ډېره اوږدېږي. نو د دلایلو په رڼا کې د اذان کلمات دا په دوو طریقو سره ویل کیږي، او دا به مکثر مسلمانان اول پیره وړي چې یاره د اذان کلمات په دوو طریقو سره ویل کیږي. نو د هغې هم دغه وجه ده چې موږ د علم نه او د پوهې نه لرې یو، او موږ لرې یو د قرآن او د حدیث د علم او د زده کړې نه. د اذان یو طریقه دغه مشهوره طریقه ده، او په دې کې پنځلس جملې دي یا پنځلس کلمات دي. داسې ویلی شي الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر، بس وشو سلور. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله
شبق أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أتى، حي على الصلاة، حي على الصلاة. لس، حي على الفلاح، حي على الفلاح. ها؟ الله أكبر، الله أكبر. ها؟ سوار لس، لا إله إلا الله. بينزل لس. ده طريقة معروفة، طريقة ده أو حديث عبد الله بن زيد رضي الله عنه. اگر صحابی چه خوب لیده لیو او بی رسول اللہ سلام تا اقبل خوب بیان کو اگر حدیث کی دا ازان پا دی طریقی سر را گلی دی او دیر حدیثون دی پا دی بانتی دا ازان یو طریقہ چه پا صحیح حدیثون کی ثابت دا اگر دا دا دویم طریقہ دا ازان کلمات وی نول لستی ای کی پینزل لسو دویم طریقہ نول لستی او پا دی که هم خس صحیح حدیث ثابت پا صحیح مسلم که دی دا ابو محذور رضی اللہ عنہ او ما تا صدا خبر ذکر کردی دا رسول اللہ علیہ وسلم دری مشہور مؤذنین دی یو پا که ابو محذور دی دا ابو محذور رضی اللہ عنہ پا روایت که کم ازان چی اگر رسول اللہ علیہ وسلم خولے پا صحیح مسلم کی روایت تی آئی که نلس کلمات تی خو نلس کلمات مصر دیسی چی بایی که ترجیح دا خدا ترجیح سنگئی دا ترجیح طریقہ دائی چی اول پا پت آواز سرویلیشی بیا پا تیز آواز سرویلیشی پا پت آواز سر بیا پا تیز آواز سر وگا پا شہادتینو کی زیر طریقہ خیم آگا دا اللہ اکبر اللہ اکبر دو جملی شو اللہ اکبر اللہ اکبر سلور شو اشہد ان لا الہ الا اللہ دب پٹ آواسر اشہد ان لا الہ الا اللہ دب اوچت آواسر سو شوی شپک شوی بیا اشہد ان لا الہ الا اللہ موزن بدزان سر ہوئی بیا اشہد ان لا الہ الا اللہ بزور بوئی سو شوی اتا اشہد ان محمد رسول اللہ زان سر بوئی اشہد ان محمد رسول اللہ بزور لس اشهد ان محمدا رسول الله ببطا اشهد ان محمدا رسول الله بزورا شو شو سوارلس حي على الصلاه حي على الصلاه شبارلس حي على الفلاح حي على الفلاح اتلس الله اكبر الله اكبر ها تاسودك عشان الناس ما تقولي خانو دولسو بسوارلس شو شبارلس اتلس الله اكبر الله اكبر نلسم ايش شو لا اله الا الله او دي تقول لك ترجيع بازانك الترجيع من ترجيع ستوي شي مؤذن بغلي اواز سرا ده شهادت كلموي بي بزوروي بي بغلي اواز سروي بي بزورو بي بغلي اواز سرا بي بزور يعني زان سروي اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله دا طریقہ دا اذان ابو محذور رضی اللہ عنہ را نقلت او پا صحیح حدیث کی دا او چکلہ حدیث صحیح نو منگ سوکی چو پاگی کی بیا گوتی وو چی ندا دیسی او ندا دا او سنت طریقہ دا دا سنت طریقہ دا دا لگا سنگ چی الشیخ ابن عثیمین رحمه اللہ ہم دا خبر کردی دا دا دی اذان مسئلہ چکلہ بیانی وی کل هذا مما جاءت به السنہ دا دوان طریقی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سنتو و حدیثو نسابیتی دی فَإِذَا أَذَّنْتَ بِهَذَا مَرَّ وَبِهَذَا مَرَّ كَانَ أَوْلَى غور طریقہ دا دا چی کلپ دی طریقی سر آزان کی و کلپ دی طریقی سر آزان کی نو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا طولو حدیثو باندیسی جلو شو عملو شو و اس منگ دیسی نیشو ویلے چیر دا یو حدیث چی دا یو بانی زمان پا ملک عمل کی پا دی بل بانی با عمل نکو نا زمان دا مذہب و دا ملک و دا مولا و دا کتاب ادی سر کار نیشی کار دی سر دی چی دا اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوئی نو دا ازان دا دو طریقی پا صحیح حدیثون کی را گردی یو دا چی دا ازان کلمات سو دی پینزل لس پا دی دویم طریقی کی نل لس کلمات دی یا دولی گران دی اسان دی خواہ بیا دا اقامت مسئلی در آجو دا اقامت مسئلہ پا دی کی ہم دو طریقی دی
یو دغه مشهور اقامت تی پس ای حدیثونو کی ثابت تی لکم چی اکثر و ملکونو کی ویلے کی زمگا کی نا او اگر دا چی یولس کلمات تی طول پتاک عدد کی دی سوائی دا تکبیر نا پا اول کی او پا آخر کی او پا منز کی قد قامت الصلاة نو طول تاک تی شمار بیکو اللہ اکبر اللہ اکبر دعا لگ ما سروی خوسی یوازی زمان کرنے بینو زیتا اس تا بینو جیتا سو ایزدہ کی ما تا گورا ایزدی دی یعنی کستا سو دا خیلی چی دیدل تا دید پرناس تا جرا مسئلی ایزدہ کی نو ما تا ایزدی دی خو جیتا سو تا ایزدش دو شو اشہدو ان لا الہ الا اللہ دری اشہدو ان محمد رسول اللہ سلور حی علی الصلاح حی علی الفلاح شپک شو قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة اتا الله اكبر الله اكبر لس لا اله الا الله يولس دايو طريقة بس اي حديثونو كي ثابت دا ومشهورة طريقة دا او پا حرمينو كي او پا حجاز كي پا شام يمن مصر مغرب او دا اكثر ملكونو كي پا دي طريقة بانتي عمل روان دي او دا پا ديرو حديثونو كي راغ لئت دوئم طريقة دا دا او پا دي باندي هم صحیح حدیث سید آگا پی دلیل تھی چی دا اقامت کلمات چی دی اگا واللس دی او اگا زمان پا دی ملک کی چی کم اقامت ویلا کی گی دام پا صحیح حدیثونو کی ثابت دا باز منگ تو یہ رو اس تا سو زمان سرنے لگی بس زمان آرہ مسئلہ غلط ہے نا چی کم غلط ہے یا غلط ہے کم چی صحیح اگا صحیح دا دا اقامت ولس کریمات چی ولس کریمات چی سوک بے ماتا وضاحتو کی دا کم ولس قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة دا بگی زیاد شو ولس شنو پینزل لساق کلمات دا ازانم پا حدیث دا ابو محزور رضی اللہ عنہ کرا گلے دا دا اقامت عفون دا اقامتم پا حدیث دا ابو محزور رضی اللہ عنہ کرا گلے دے چی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علمہ الاذان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذان خوالے ہو نلس کلمی اور تا اقامت خوالے ولس کلمی نو چی حدیث سیدے بے پی عمل پکار دے دا حدیث امام ابو داود راوڑا امام ترمیزی امام ابن ماجہ امام احمد راوڑا تھی نو دا حدیث چی دے صحیح حدیث دے اور چی صحیح حدیث دے نو پا دے بندے عمل آگا پکار دے کلپ دی کلپ آگا اس گورا دے تو ہوئی دا دلیل تابی داری اس کم کسان چی خصوصاً زنگ پا دی ملکونو کی او بر صغیر کی جرا کم احناف علماء دی یا دیوبندیان حضرات تی اگو تا تو او اید آزان خود کم چی اقامت دی بلال رضی اللہ عنہ را نقل دی دا مشہور یولس و کلماتو دا خوم حدیثونو کشتی و ایداشتی خود زنگ پا مذہب کی نشتی شتی انکار تی سوک نیشی کولا چپلار تی انکار نیشی کولا دی نلس کلماتو دا آزان او دا ولس کلماتو دا اقامت دا پا حدیث نیم کی را گلی دی او دا دا پینزل سو کلمات و ازان او دا یول سو کلمات و اقامت دا پا دیرو حدیثونو کی را گلی دی اگا حدیثونو تی مضبوط تی جاکی چی دیر خوولی پی عمل نکے مولی سے وی دا سید چی دا حدیثونو شتی ہو مسئلہ سا دا زنگو مذہب کی نشتی دا کم مذہب دے چی بھائی کی حدیث نشتی خواجی بنشو خامنگ تو سوک دا ہوئی چیر دا ولس کلمات والا اقامت زکو منگوئی کوئی اقامت ولس کلمات والا اوک اولی کے زکی چی حدیث کی دی او چی پا حدیث کی رالو دا زمان مذہب دے گن دا مسلمان مذہب سے دے قرآن و حدیث زمان مذہب دے گن پا قرآن و حدیث کی چی کم مسلم رالا منگو پاگے بانی سکو منگو پاگے باندی عمل کو دلتا یو بلا مسئلہ غلطیانی زمان دا اکثر و عاجم و خلقو پا ازان و پا اقامت کی او خصوصا دا چی قرآنی نیوی لے لگ دیر پاتی شوی نید دی قرآن تلاوت سرا دا علم سرا اب اگی بیڑی رگل تیانی کی خصوصا زمان پا دی علاقو کی ازانون دا سپینگیری ہوئی او اگا یعنی نا قرآن وی لے نا چی تا مدرسی تا تلائی او اگی دیر زیادی غلط یعنی گورا ازان لدی ازان دا پارا اسی سو مسائل بینو ازان با آگر سڑیو چی اگر کم سکم دا ازان کلمات ورزی دغشان مسلمانی عقیلی دا عقل خاونی پا وقتونو بانی خبری دا سو خبری لازم ضروری دا موزن دا پارا
چې اذان په طریقه پوېږي، مسلمانی عاقلی د ماشوم مسلې لرزو عاقلی او په وختونو پوېږي امانتګری، دا مسلې لازمي. دا نه چې سپینګیری به لازم اذان کوي یا پلانی او لانی ټیکه اغېستې هغه به اذان کوي. نو یو غلطي زموږ دا ده چې کله اذان شروع کوو الله اکبر، نا الله اکبر دا سوال دی چې آیا الله لوی دی؟ الله اکبر دا په عربي کې سوال دی چې آیا الله لوی دی؟ دا حمزه چې اوږد کې کنه نه آ چې دی اوږد کو، دا په عربي کې استفهام جوړیږي سوال. نو څومره غټه غلطي ده، ته تپوس کې چې آیا الله لوی دی؟ دا دی الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، دا غلط. دغه شان په دې حي علی الصلاة کې ډېر زمون خلک چې دغه خطا کی، او کله چې دا جملې یو ځای وي نو حي علی الصلاة تی حي علی الصلاة، ځکه چې الصلاة په اخره کې تا راځي او تا لاندې زیر راځي. نو حي علی الصلاة حي علی الصلاة که چېرته یو ځای او جدا جدا یزان کې، بیا حي علی الفلاح حي علی الفلاح په دې کې غلطیانی ذکر په دینه کې ځکه چې په حا باندې سکون. خا قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة حدیث کې دا راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم بلال رضی الله عنه ویلي وي، بلاله اذان چې کې اوږدوې اقامت چې کې لنډوې. نو دا اذان طریقه څه ده؟ الله اکبر الله اکبر یوګت کا خو دې سي اوږدول نه چې الله سړی ځای اوږدوم، خو ته بل طرف ته وځې، اقامت لنډ کا. الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله، ځکه چې صرف دې خلکو ته اعلان کولی دلته چې کم دي. نو دغه شان قد قامت الصلاه تو قد قامت الصلاه دا یو ځای وایه، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. نو دلتا اكثر غلطي سكي قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة يو زيبي او بكي غتاوي، قد قامت الصلاة تو قد قامت الصلاة. نو دا مسالي يرمون خوي ما شمالان وتخاي والحمد لله. ودا بصوص خبر دا جي الدير شو كالو سلوية تو بنزوس وشفيتو كالو ورتني مالو، دا خو ماشوم ته مونږ کور کې خایو چې بچیه اذان خلک څنګه کوي ته وکړه، نو هغه اذان کینو بیا ورته دا غلطي نه خایو چې دا ګور دې ټکی به دیسې نه وي، دا به دیسې وي، دا به دیسې نه وي، دا به دیسې اقامت خلک دیسې کوي، ځکه چې دا مونځ خو دی چې لوی شي دی به مونځ کوي، په ده باندې مونځ فرض دی، او چې مونځ په ده فرض دی دی مونځ کوي. نو دیسې ډېرې موقع راتلی شي چې ده ته کېدای شي اذان ضرورت راشي، کېدای شي اقامت دی کوي. نو چې طریقه خو ته یاد یې کړه، ځکه چې سوچ د مور پلار دا پکار دی چې زما دا بچی په دین کې ترقی وکړي چې کله دی لوی شي. زموږ سوچ دې سره دی چې زما دا بچی په مزدورۍ کې ترقی وکړي، بس غم دې سره دی یاره دله د سعودي عرب ویزه بخی که د کویت بخی که امریکې ته واړو که انګلینډ ته واړو، اول ته ریال په سو دی اول ته ډالر په سو دی او اور ټیم پکې سو لګي. چې دا خبرې د وړوکوالي نه ماشوم ته کې ټول عمر د دقې یو موضوع، ځکه چې ماشوم په دماغو کې هغه څه کینی، او ځکه دا مشهوره خبره ده په وړوکوالي کې خبرې زده کول داسې دي لکه په کاڼي کې کرخه، ځکه چې کاڼي کې د کرخه وویسته دا بیا د کاڼي نه نه ځي. او وایي چې کله عمر دې زیات شي نو په دې ټیم کې خبرې زده کول داسې دي لکه د سیند په غاړه یا د دریاب په غاړه په شګو کې لیکل کول، لږ څه بد پرې اوبه راشي او دا لیکل څه شي لیکل ټول ګډوډ شي. نو موږ خو ماشومانو ته دا مسلې ښایو، مشرانو له پکار دی چې هغوی ته دا مسلې هغه دا معلومي پوه شوي که نه ځان په طریقه، او دغه شان د اقامت په طریقه. اذان به اوږدې اقامت به لنډې، اذان به جفت کې اقامت به تا قعدت کېږي. ها بله مسله، اذان په ولاړه ورکول مستحب دي، او چې مستحب وي نو څه مطلب شو؟ یعنی که چا په ناسته اذان وکړو اذان یې صحیح دی، خو غوره طریقه ترې څه شوه؟ هغه پاتې شو.
او حدیث کې درځي په صحیح مسلم کې دی عبد الله بن عمر وګد حدیث ته پای کې درځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بلال ته وی یا بلال قم فنادي بالصلاه بلال ودرېګه اعلان د مانځه وکړه بلال ودرېګه نو د اقامت لپاره ودرېده د سنت طریقه دي او په دې باندې د اهل علمو اتفاق ته دي کې اختلاف نشته نو که چېرته یو سړی په ناست اذان وکړو غوره طریقه پاتې ځکه چې مقصد څه دی هغه مقصد خو شو کنه مقصد څه دی اعلان کول دي خلکو ته چې وخت داخلي ښه یو سړی په ملاست اذان وکړو مقصد حاصل شو کنه مقصد حاصل شو خو غوره طریقه ته څه ده هغه پاتې شو دا د علم برکت دی یعنی هر ځای کې به تا ته رڼا وي اوس ګوره چې چا سره علم نه وي ده ته هر ځای کې تیاره ده اذان به په ناسته څنګه یاره دا به په ولاړه څنګه وي او دا به د ماشوم اذان څنګه وي او چې اودس یې ماتي د هغه اذان به څنګه وي او چې ړوني د هغه اذان به څنګه وي او چې غسل بې لازم وي د هغه اذان به څنګه وي او چې اذان کریمات دیسي دا به څنګه وي او چې دیسي دا به څنګه وي ټوله تیاره او تیاره ټوله تیاره او تیاره ځکه علم چې دی دا نور دی رڼا ده د الله له طرف نه ملاوېږي دا سړی په رڼا کې خپل عبادت ډېر په اطمینان سره وکړي او دا جاهل ټول عبادت چې کوي نو اکثرو عبادتونو کې صحیح په شک کې پروت وي چېرې دا به ګوره څنګه ما کړي ځکه چې هلته د هغه سره علم نشته ښه بله مسله مستحب طریقه دا ده مستحب چې د اذان کولو په وخت کې قبلې ته مخکې مستحب نه څه فایده راووته یعنی که قبلی ته مخ کړی نه وي اذان صحیح دی او ځکه امام ابن المنذر رحمه الله وی اجمع اهل العلم على ان من السنه وی په دې باندې اهل علم اجماع ده د ټولې دنیا د علماو چې سنت طریقه دا ده چې کله اذان کې نو چې قبلی ته مخ کی دا مستحب طریقه ده خو که چېرته د قبلی ته مخ نه کو ها لکه زموږ د جومات کې دلته یو سړی اذان وایي او مخ یې هغه طرف ته کړی غوره طریقه دی پاتې شو اذان صحیح دی ولې صحیح دی مقصد اعلان کول یوه دویمه رسول صلی الله علیه وسلم نه په دې داسې څه دلیل نشته چې دا واجب دی ځکه چې موږ خو د دین تابعدار یو کنه او د ځان نه موږ په دین کې نوي مسلې هغه نشو جوړولی او ځکه رسول صلی الله علیه وسلم څه وایي وایي حلال الله واضحه کړي دي حرام یې واضحه کړي دي د بعضو کارونو نه الله غلی شوی دی رحمتا بكم زکه ته غلی شوی دی چې په تاسو مهرباني کړې ده یېره شوی ته نه ده نو دغه مه لټوئ د کومې نه چې الله غلی شوی دی هغه مه لټوئ د بعضو کار دقه دی چې د الله غلی شوی دی دا لټول یېره چې دا به حلال وي او که دا به حرام ګوره چې الله ورته نه حلال ویلي دی او نه په حرامو کې دی خو حلال دي که نه خورې ځکه چې اصل په خوراک کې حلال دی ښه عباداتو کې اوس شریعت موږ ته دا نه دي ویلي چې اذان په ټیم کې قبلې ته مخ کول لازم دي نو څنګه یې موته په خلکو باندې لازم کړو ها دا واضح دي چې مدقه طریقه غوره ده د سنتو نه ثابته ده نو موږ وایو غوره طریقه دا ده خو که بل پره چا اذان وکړو مخې قبلې ته نه و داسې کیدای شي لکه اوس یو سړی دی په سفر باندې دی او هغه کوشي یو ځای ته منزله او موږ دا مسله تیر شوي درس کې ذکر کړی چې په سفر په دوران کې اذان کول پکار دي ښه دا اذان وکړو لږ څه بعد ورته یو ملګري ووایي چې قبل هغه نه ده قبله داسې ده خطا شو که نه اذان یې صحیح ده که نه یې صحیح اذان یې صحیح دی ځکه چې مقصد اعلان کولو د مانځه د وخت د داخلېدو او هغه د وکړو ښه بله مسله د سفر په دوران کې اذان په سورلۍ باندې کول د جایز دي په سورلۍ باندې عبدالله بن عمر رضی الله عنه مبارک راځي چې هغه به په اوښ باندې سورو د سفر په دوران کې او اذان به یې کو نو چې کله به د اقامت ټیم راغی نو بیا به د سورلۍ نه راکوشو اقامت به وکړو ملګرو له به امامت یې ورکړه او دا د څلورو امامانو فقهاو هم په دې اتفاق دي چې د سفر په دوران کې اذان په سورلۍ لپاسه څه دی جایز دی مقصد اذان کول دی بله دا په سورلۍ باندې چې دی د پاسه دی فایده پکې څه ده اوچت دی او چې څومره اوچت دی
اواج ډیرو خلکو ته ځي ځکه د سپیکر یو دا چې نوي راوتي نو د هغه وخته پورې دا طریقه وه چې مؤذن به د جومات په چت باندې ولاړو یا بل یو دنګ ځای ته به وختو او اذان به یې کوو دې دپاره چې خلکو ته اواز ورسي دا اعلان د خلکو دې غوږونو ته ورسي یو بله مسله اهمه او دا به هم ډیرو مسلمانانو پښتنو ته نه وي دا مسله به د هغوی دپاره نه وي نور دا مسله نه وي نه ده لکه اوس په سورلۍ باندې له پاسه اذان کول په سفر کې ډیرو ملګرو نه اورېدلي که نه اورېدلي وه مسله نه وي وه که تاسو نه وي تاسو نه وي نو مسله به نه ملامته کوئ ځان ملامته کوي یا د اذان نولس ولس کلمات هم دي نولس کلمات هم دي او پنځلس هم دي مسله زړه ده خو موږ ورسره نه ویو دغه شان د اقامت دوه طریقې دي مسله نه وي ده که زړه ده زړه ده نو دا ټولې مسلې زړې دي ځکه چې د قرآن او حدیث نه ثابت و قرآن او حدیث خو سره پاسه څوارلس سوه کاله مخکې راغلي دي خو موږ ترې اوس خبر شو ها یو ډېر اهمه مسله دسې باران ورېږي چې خلک د کور نه نشي راوتی کله دسې باران ورېږي یا دسې سیلۍ ده او یخ دی جمع دی چې د کور نه راوته پکې نه کېږي په دسې ټایم کې په کور کې مونځ کول دا جایز دی او دا رخصت د دین څه زما د نیکه نه دی نه زما د پلار میراث ماته پاتې شوی دی چې زه پکې سوی یم هغه ویم دا طریقه د رسول صلی الله علیه وسلم نه رانقل ده چې کله دسې باراني چې بالکل پکې وته نه کېږي خ یو هغه باران دی چې ښه تیز دی یعنی یو سړی وایي چې را دوه مونځونه چې یو ځای کوي دا د څه دپاره دي نو هغه هغه باران دی چې د وتو ګنجایش پکې شتي سره د تکلیفه د وتو ګنجایش پکې شتي سره د تکلیفه یو هغه باران دی چې په هغې کې د وتو ګنجایش شتي او هېڅ تکلیف پکې نشتي نو په هغه باران کې به دوه مونځونه نه یو ځای کوي یو هغه باران دی چې په هغې کې د وتو ګنجایش شتي سره د تکلیفه بیا لاړ شه دوه مونځونه یو ځای وکړه دا بل مونځ ورسره یو ځای کړه اسانتیا شوه یو هغه باران دی چې په هغې کې د سره د وتو ګنجایش نشتي او دا زموږ په ملکونو کې داسې بارانونه کېږي چې کوم خلک د هغه علاقو دي هغوی ته پته ده خصوصا چې کمې بر علاقې دي که نه کېږي داسې بارانونه داسې بارانونه پکې کېږي لکه سړی وایي چې اسمان چېرته سوری شوی دی او دا اوبه رابهیږي نو په داسې ټایم کې شریعت تاله دا اسانتیا درکوي چې ته مونځ په کوم ځای کې وکړه کور کې وکړه او عجیبه دا ده چې کله اعتراض هغه سړی کوي لکه بعض کسان وسي اولو وایي چې په کور کې په سخت باران کې مونځ کوه عجیبه څه ده دا کوم سړی چې اعتراض کوي دې ښه په مزیدار موسم کې جومات ته نه راځي منظره خدا اعتراض کوي وګوره وی چې په سخت باران کې چې راوتی نه شي وایي په کور کې مونځ کوه استغفر الله وایي دین یې وایي وته وګو داسې او دین یې وایي ټوټې ټوټې کړو دین چا ته وګری دی الحمدلله زموږ رب په موږ باندې مین دی موږ له رخصتونه راکړي دي زه دغه رخصتونه د الله بندګانو ته وبیانومه د ځان نه خو زه سختي نشم جوړولی نه هسې وایي لکه دې کې تقوا ډېره نه ده چې سړی دې منزله څه ده راشي جومات ته سره د دې چې په جامو کې به یې وځې نه یي ټوپۍ به یې لمدی ږیره به یې لمدی جوراوې به یې لمدی پیزار به یې لوني دوه درې ځایونو کې به وښویږي تکه توره تیاره ده ګړز ګړوز دي دا به تقوا نه یي نه تقوا عین تقوا هغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خبره عمل کول دي تقوا دې ته وایي ځکه هغه درې کسان چې راغلي وو د رسول صلی الله علیه وسلم کور ته یاد دي د ګنې هغه یو څه ویلو وایي زه به واده نه کوم ابل څه وي ټول عمر به روژه نیسم ابل څه وي وایي ټوله شپه به تهجد کوم هسې دا تقوا نه ده لکه عام که د رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره موږ ته نه وي معلوم نو دا تقوا نه ده دا تهجد شتي شریعت کې که نه شتي شتي ټوله شپه کوي روژه شتي وایي هره ورځ به نیسم ابل وایي سره واده نه کوم ولې چې عبادت ته فارغیم چې رسول صلی الله علیه وسلم راغی او دا خبرې واورېدي د خپلو بیبیانو نه چې داسې کسان راغلي وو دی ووي غوسه شو
جومات تروتو منبر توختو بخلقو دا واوري زگور روجم نیسم زبوز کوم هم زد شپی تاجدوم کوم زود کیگمم او زگور دا خزو سر نکاونم کوم او بیای داوی چی سوک زما طریقه نخوخی او زما دا طریقه ناوری اگر زما پا امت که نده تقوا اگر نده چی زما استا ذهن و تا تقوا وی تقوا اگر ده چی شریعت و تا تقوا ویلی نو تقوا عین داده چی تا دا پیغمبر پا طریقه عملو کی و دیسی باران ده یا دیسی جمع ده چی بلکل پا کراوتا نکی یا دیسی سیلی ده سختا چی بایی کراوتا نکی کور کی منزو کا نو بیا مسئله یاده کا حدیث که در ازی پا صحیح بخاری صحیح مسلم کره حدیث تتم ده صحیح بخاری صحیح مسلم وی عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہما یو پیر خپل موزن تداوی فی یوم مطیر پا آغا ورد چی سخ باران وریدو مطیر یعنی سم تیز باران نو دی موزن تسوی وی اذا قلت اشهد ان لا اله الا اللہ اشهد ان محمد رسول اللہ کل چی تا ازان کی دا شهادتینو دا جملی ہوئے فلا تقل حی علی الصلاة نو دا گینا بعد بدی سنوی چی حی علی الصلاة حی علی الصلاة سمت لب دے راشی منزلہ تب دا نوی سببے صلو فی بیوتکم منزو کی بخبلو کورنو کی دا حی علی الصلاة بزی بسوی صلو فی بیوتکم منزو کی بکمزی کی بکورنو کی سوغ مخ کے یوسو کال مخ کی پا مسجد نبوی کی پا دے بارے عمل شیو او دا مسجد نبوی اگا موازن پازان کی دی سیویل بیٹی رو کسانو پا ویڈیو رو لگو توبہ استغفر اللہ بل طریقہ وی پا مسجد نبوی کی رووتا دا نئی طریقہ نا رووتا دا پا آغا وقت کی مسجد نبوی کی شیویل بل دلیل پی والا پا الجامع صحیح کی دا روایت تا یو صحابی دے دا سقیف قبیلے چی آغا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا موزن دا خبر اوری دلی و فی لیلت مطیرا فی سفر یوش پا سخ باران وری دوب دا سفر پا دوران کی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم موزن یادی وی اغوی چی حی علی الصلاة حی علی الفلاح صلو فی رحالکم منز پا خپلو خپلو زینو کیو کی بل دلیل والا پا سیب بخاری سیب مسلم کی دی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ما روایت تے داگہ بارکی رازی چیو شپوا خودیس شپوا ذات برد وریح ومطر دی شپا کی باران ام دیر تیزو جمع ام دیر تیزو او سیلی پا کم چلے دا فقال فی آخر ندائه عبداللہ بن عمر پا خپل ازان ورکو ندا ازان پا آخر کی داوی الا صلو فی الرحال خبردار پخپلو کورنو کی منزو کی یعنی جماعت تمرازی بیئی دووی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان یأمر مؤذنه اذا کانت لیل باردہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پخپل مؤذن تداوی چکل با شپڑی ریخوا یا با باران دیر تیزو نوی مؤذن تداوی چی تب دی ازان کوایا چی علا صلو فی رحالکم منزونو کی پخپلو خپلو اخپلو اخپلو کورنو کی سو دلیل شو دری اس ان پی ظلم مطمئن دے گا نا او دو مسلمان خوب بنیم دلیل ان ظلم مطمئن کی اس کے سوک داوئی چی زمان صحابی اقصب خونه ہوئی نزد صحابی اقصب زی موری خونه علم نزد یو کتاب چی چی اگا یو سلی لی کلی دا اخپلی مسلی بکی بین کلی چی مسئلہ مالت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرامونا صحابی تک داغین بعد حدیث راولے دے عن ابی جحیفہ وحب بن عبداللہ السوائی رضی اللہ عنہ ابو جحیفہ چنوم وحب دے اغوی اتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم زب رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسر عالم وہو فی قبت لہو حمراء من ادم زچر عالم پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسر وزاحتی ورستکو والدہ حدیث ہوئی ویزی چی پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پسیر آلم انو آگا پا یو خیمہ کی ناسو دا سرمنی نجوڑا شیوا پا سور رنگ کی سور رنگ والا خیمہ و دا سنا دا سرمنی نجوڑا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا کی ناسو فخرج بلال بی وضو نو بلال رضی اللہ عنہ او بدا او دا سردام راولی
چې هغې نه رسول الله صلی الله علیه وسلم اودس سردم کړی و. ګوره وضو دا مسله ما ذکر کړې، وضو په پیخ سره د اودس کولو ته وایي، او وضو په زبر سره چې په واو باندې زبر راشي هغه اوبو ته وایي چې اودس سردم پرې کېږي. نو هغه اوبې راوویستې، فمن ناضح ونائل. نو بعضو خلکو اوبه ترې واغستې، یعنی دې اوبو نه رسول الله صلی الله علیه وسلم اوبه استعمال کړې دي. بلال رضی الله عنه هغه لوښی بهر ته راوویستو، چې بهر ته راوویستو د صحابه کرامو یو رش جوړ شو، چا اوبه واغستې میلاو شو ورته لاس کې، او چې چا ته میلاو نه شوي نو هغه هغه چا ته ووایي چې چا ته میلاو شوي چې په ما باندې یو څو قطرې ترې ووله، نو هغه د اوبه په دې ملګري باندې چڼکا وکړي. د څه لپاره؟ برکت لپاره. او دا جایز دي صرف د چا سره؟ د پیغمبرانو د اثراتو سره. د پیغمبرانو، د پیغمبرانو چې کوم آثار دي د هغې نه تبرک اخیسته څه دي؟ هغه جایز دي. او که د پیغمبرانو نه بعد د چا دپاره جایز وي، نو بیا به ابوبکر صدیق دپاره وي. خو صحابه کرامو د ابوبکر صدیق، عمر بن خطاب او نور صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین د یو سره دا معامله نه ده کړې. نو دا پیران مریدان او صوفیه حضرات چې راکم کارونه کوي کنه، دا ناجایز دي. او به دلیل د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه کنه، لکه خو پیغمبر وو، ته ځان د پیغمبر سره یو شان کې. دا خلک چې راځي او دې پیرانو ته ټیټېږي ولیعاذ بالله، دا خو د پیغمبر سره هم صحابه کرامو نه دي کړي. هغه منه کړي وي ما ته به څوک ټیټېږي نه. او بیا یعنی د هغه چې کومې اوبه پاتې شي په هغې جګړې، د پیر صاحب په ویښته جګړه، یو پیر هغه بریلی چې دی هغه بهر ملکی چې طاهر قادری تعلیم یافته بریلی، یو خو الیاس قادری دی زموږ سره دی ملک کې، هغه جاهل بریلی دی، هغه بل تعلیم یافته بریلی دی، دغه ډېر تعلیم یافته سړی دی. خو چې الله یې ګمراه کړي هغه سره د علم ګمراه کېږي. ډېر تعلیم یافته سړی دی هغه. هغه څه وخت کې پاکستان کې به جلسي جلوسونه کول، خیال مو کړ، کله به ما کفن راوړی دی او کله به سوي او کله به سوي. هغه په هغه جلسه کې ټیشو راواغستو، دا تندی پاک کو خوله، بیا هغه ټیشو دې خلکو کې گزار کو، انچل دکې مې خلکو ته گزار کو، جیب ته واچو. او په خلکو کې یو غوغا جوړ شو چې دا ټیشو به چاته ملوي. نو هغه ټیشو ټوټې ټوټې شو، چا دومره راغستې ده او چا تې سره راغست. خوشحاله دي چې موږ د تبرک دپاره د قادری صاحب د خوله چې دی هغه موږ ته ملاو شوه. دې سره به اوس دوی څه کوي؟ دې سره به اوس دا کوي چې دا به ویسي او په یو شیشه کې به ورواچي او دا به پروت وي. نو دا ځان له یو نوي طریقه جوړه شو. نو بیا ګوره چې کله د مولوي صاحب او د پیر صاحب جیب خالي شو، یو عرس به پکې نوی راپیدا کړي او په هغې کې به د قادری صاحب آثار خلکو ته خویه کېږي، دنیا به راماتي او هغه به ورته بوتل داسې نیولی او خلک به ښکلی او پیسې به جیره ډبې ته وراچي. ازمون سره باز دي اسی سو غلی ایک دم چې ګورو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویخته را وړي، هغه دې سی په بوتل کې خو دی، هغه یو مخکې ورځې کې ما ویډیو کته په بوتل کې ویخته پروت دی، ښکاری هم نه چې ګوره سب کې پروت دی. او دې سی نیولې دې سی او داخله کر روان دی، او کولی او روان دی، او کولی او روان دی، او کولی. ما چې څومره اندازه لګولې ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دروغو آثار، دا اکثر یا په ترکیه کې ملاویږي یا په بره صغیر کې ملاویږي، پاکستان، انډیا، افغانستان، بنگلہ دیش. دا آثار او ټیکه دوی اغستې ده په ترکیه کې حسم ډیر جی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم پیزار، د رسول الله صلی الله علیه وسلم کمیس، او دا الته پراته دي. او څه آثار د چا سره دي؟ هغه د بره صغیر دي ملکونو والا سره، انډیا سره هم سي دي، الته پاکستان کې هم ډیر شي دي، وخت په وخت راوځي. بلکې موږ سره عام علاقو کې پراته دي، چار صدی کې اوسو آثار دي، په پیښور کې اوسو پراته دي، په دیر کې اوسو دي، سواد کې اودي پسې ګرځېدي، عامو خلکو سره پراته دي. او هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د کوم ځای دی، هلته هغه آثار نه شي کوم چې دوی سره پراته دي، چې دوی ته څنګه ګورې ورسېد. او بیا چې دا خبر وکړو یو ګستاخ پیدا شوی دی او ویلي دي چې دا حقیقي نه دي، دا خو زه اوس وایم حقیقي نه دي. تا سره څه سند دی؟ سند تا سره شتي؟ او خدای دې دې سند کړ چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم ویښته دي. زموږ د خلکو د عقل
ما تاسو د ویلو درس کې ده یو پیر فیسبوک باندې چا تصویر ور کړی دی د جامو د ګنڈلو مشین د پوخانه هغه اول اول روز کې چروت او لاندې وته لیکلي وي د خدیجې رضی الله عنها د جامو د ګنڈلو مشین او لاندې په زرګاو کمنټ شوی دی سبحان الله یو د عقل خاون بکی نشي چې هغه ټیم کې کیمره کم زیږو چې دا تصویر ویشته دی او په هغه ټیم کې د جامو د جوړولو داسې مشین څنګه دی یو پکې دا ورته ونه خو رد په هغه چا باندې کېدی شي که چا ووایي چې دا مشین حقیقي نه دی دروغ دی نو په درد کېږي یو وابي پیدا شوی دی ګستاخې ګستاخې آل بیت د یو څو فتوي زموږ په ملک کې ډېرې ارزانې دي مرتد منافق یهودي او ګستاخې رسول ګستاخې صحابه ګستاخې آل بیت دا د هر چا سره جیب کې پرتې دي چې د چا سره یې طبیعت نه لګېږي نه دین یو فتوه او بس او چغه واه او خوا او شاو والا ګوره تا نه تپوس نه کوي چې دلیل دې نه وغواړي خوا او شاو والا بدله دغه سړی کوتره کي ختم به کي مړ به کي او هغه نور بیا یریږي علما بیا دومره م نشي ویلی چې دا کار یې ظلم کړی دی ځکه چې دیم یریږي چې دا خلک به ما مړ کړي دې حده پورې موږ رسېدلي یو تحقیق محقیق نه شي به فتوه ورکوو بل اوس ګوره چا به وجلی صرف فتوې ته ضرورت دی نو خبره مې دا کوله چې تبرک د چا د آثارو نه اخیستی شي د پیغمبرانو بس لکه ګوره هغه تابوت چې راوړی شو د تالوت او د جالوت کیسه خو تاسو معلومه ده په هغې کې هغه تابوت راوړی شو په هغه تابوت کیسه و د موسی علیه السلام امسا پکې وه پټکې پکې و کپڑے پکې وې نو داسې د پیغمبرانو د آثارو نه تبرک اخیسته داسې دي دا جایز دي هغه صندوق کې دا پراته نو صحابه کرامو منډې کړې قال فخرج النبي صلى الله عليه وسلم عليه حلة حمراء رسول الله صلى الله عليه وسلم روته او هغه جامع چولې په سور رنگ کې او دا مسله به انشاءالله تفصیلا په خپل ځای کې بیانو چې خالص سرې کپړې اچول جایز دي او که نه مخکې په موږ څو ځایونو کې خبره کړې كأني انظر الى بياض ساقي لکه زه چې د پیغمبر صلی الله عليه وسلم د پنډو سپینوالي ته ګورم وي دا خبره ماته داسې یاده ده لکه زه چې اوس وم د رسول الله سلم د پنډو سپینوالي ته ګورم څه دلیل دی نه نه خبره صحیح شو پینسې اوچتې وې چې پینسې ځان پسې راکاږي ښکاري پړکې او پنډۍ نخ کړي ګټۍ نخ کړي پی نخ کړي بله مسله دا راووته چې دا عورت نه دی دا عورت نه دی ځکه خو سړو ته ویلی شوي دي چې دوی به پینسې د ګیټو نه بره ساتي ښه قال فتوضع واذن بلال رسول الله صلی الله علیه وسلم چې اودس وکړو بلال رضی الله عنه ته اذان وکړو فجعلت اتتبع فاه ها هنا وها هنا نو کله چې به بلال رضی الله عنه په دې اذان کې دا مخ دسې ګرځو را ګرځو نو ما به ورسرم ګرځو را ګرځو د هغه دې مخ ته مې کتو یقول یمینا وشمالا خی او ګسته به یې وي حی علی الصلاه حی علی الفلاح ثم ركزت له عنزه بیا د رسول صلی الله علیه وسلم دپاره یوه وړه نیزه خخه کړې شوه عنزه هغه لرګي ته وایي چې په سر کې اوسپنه لګېدلې هغه نهله کړې شوه په ځمکه باندې ولې د سوترې دپاره فتقدم وصل الظهر رکعتین نو ور مخې ته شو او ماسپخین لمونځ یې دوه رکعته وکړو ولې سفر ثم لم يزل يصلي ركعتين حتى رجع الى المدينه مدينه تدوا بصرت لو بوري رسول الله صلى الله عليه وسلم بدو ركعتك سوى ده مكان ده منزل جاب ادريك ده حديث صحيح بخاري صحيح مسلم كي ده صحابي چي وچي زب رسول الله صلى الله عليه وسلم بسرالم نو ده حجه الوداع په موقع باندې ده وضاحت و حجه الوداع په موقع رسول الله صلى الله عليه وسلم چي كلا حج لتلو هغه اخرنی حج او دغه یو حج کړي نبوت نه بعد دا دغه دوران کې په دغه سفر کې دا مسله راغلی
او رسول الله صلی الله علیه وسلم په ټیم کې په کله کم ځکه چې دا قصه راغلی ده هغه ته ابطح ویل کیږي په مکه کې ولقد ابطح او بطحا وتم ویل کیږي البطحا هلته رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګرو سره د مکه ولا کوشیو نو دا قصه راغلی ده بله خبره چې دا وکړه چې بلال رضی الله عنه اذان وکړو په څه دلیل دی سوچ پکې وکړه په سفر کې اذان شتي بارك الله فيك ځکه چې دا خو سفر دی ها بله مسله دې دام راووته چې سفر کې مونځ به څنګه قصر به کې او دې حدیث مسلې واضح دي اولنۍ مسله دا ده چې اذان کې خی او ګس طرف ته تاوېده ده حي علتين وسره حي علتين حي على الصلاه حي على الفلاه توي ده سنه الطريقه ده لقيت حي على الصلاة مخبو سرو قرزي حي على الفلاح قسر بتبو قرزي دا مستحب طريقة دا سنة طريقة دا خدا مسألة وسريعة دا كي شي بدن بطول ناري لقيت دا نجي حي على الصلاة نا سينا وبدي زي سبت ايه سر حي على الصلاة ديسي فايدة دي كيسة دا چ اواز دې طرف ته خو زور لاړ شي او دې طرف ته یو سړی نن سبا اوس سپیکر دی ها ها سنت طریقه ده که سپیکر هم دی سنت دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی داګه په مخ کې دي شوی دی به دا کیسې پرې دي چې نن سبا خو سپیکر یې راوته نن سبا عمل پی سره دې سپیکر نه کیږي ها کیږي به بس صحیح ده کنه په دغه طریقه عمل کو بله مسله علماء په منځ کې اختلاف راغلی چې دا خی او ګس ته به کوم ټیم کې تاویږي دا خو واضح شو چې حی علی الصلاه وحی علی الفلاح کې اذان په بله جمله کې نه یو قول دا دی او دا د اکثرو اهل علمو دی او مشهور هم دا ده چې حی علی الصلاه دوه پیری چې ویل کیږي په دې کې به خی طرف ته مخ کوي او حی علی الفلاح چې دوه پیری ویل کیږي دې کې به ګس طرف ته مخ کوي يعني حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح دويمة طريقة دا أو دام جايز دا شي حي على الصلاة يوبر خي تربتا حي على الصلاة بالبير قس تربتا حي على الفلاح يوبر خي تربتا أو حي على الفلاح بالبير قس تربتا بلا مسألة دا قوتا بغو قنوك يا خودا دا مستحب طريقة دا او یو حدیث کې دی سرازی هم دغه د ابو جحیفه حدیث ته دا و چې ذکر شو پای کې وسرم دام دی و اسبعاه فی اذنیه او د بلال رضی الله عنه ګوتی دا په دې غوګونو کې پرته وي دا د دې سره څه فائدې اواز تیزی یعنی کله چې دا غوګونه بند کی کنه نو سړی خبرې څه کوي تیزی کوي او نن سبا خو دا واضح دی دغه شعر اوتری د غوګونو کې جبرال یو چغې وایي ابلو جو مارکیټ کې مې یو کس سره خبره کوله عربي و څه شي ته پوس مې ته کوي هغه وکیا شی لګول وي اول خو هسې به ما ته کتو چې دی څه وي بیا مې ورته اشاره وکړه چې ته پوس مې وکړو هغه شروع وکړه ما ورته دا چل وکړې لکه مرور ما هغه دا مطلب وکړي دته زما د آواز نه چلته وکي هغه شی هم لګېدلی او ما سره خبرې هم کوي او دوی هم زموږ نه لیونی جوړ کړي دي ضرورت ټیم کې سړی ولګي چې ته ګاډی چلوي هسې ته هسې به دا سټایل ته جوړ شوی ډیز کې پروت او بازو ګاډی ته هغه شی دي اچولی او دا د لکه د دې یو دغه دی چې یعنی زم څوک یم دا بعضې خبرې لکه د درون سړي ضمیر یې نه مني د درون سړي ضمیر یې نه مني اوس دغه شی هغه ستاسو ګران خو نه دي چې ډېر ګران یا قیمتي چې به کالې په 200 300 ریاله باندې قیمتي اوس زه به یې وایم او غاړې ته مې دلته پروت ته او تاسو سره خبرې هم کوم او دا پروت ته او بیا غوږ نه هغه شی داسې زنګ کته پروت ته او پکې نیوی ماډلې راوتی دي او شی دیسي بعضو پکې هغه دیسي لګولې هغه دیسي دلته لګېدلې او خولې ته ته څه جازه لوزې که ته ما ته د خپل هډفون خې ضرورت راغې غوږ ته ولې ګاډي کې ناستې وې لګو غوږ ته چا سره خبرې کې غوږ ته ولې خو دغه شی به په غوږ کې پروت او په بازار کې به هم ګرځي او په تیری چې زه کوم چې کېدی چې ښځې سره کور کې ناستې ګپ شپ لګې غوږ کې دا شی پروت چې دی مویني چې زما سره ګورې دا شی شتي او ځکه سړی پکې لیونی مخکاري لکه ما سوسوري دي په لاره روانې که نه او وکې دغه شی لګېدلی اوس هغه وکې هغه دغه
کله دومره وړکې لګولې چې هغه ښکاري نه او لیږې په لاره رواني سړی وکړي سړی لیونی شوی د هغه ځان سره خبرې کوي هغه د ځان سره نه لیږي په هغه دغه کې لیږي نو د هر شي د استعمال یوه طریقه وي په غوږ کې چې ګوتې کېښودی شي نو اواز ورسره څه شي اواز ورسره تیزي نو دا هم سنت طریقه ده او په صحیح حدیث کې راغلی دي نو په دې عمل پکار دی دا بعض مؤذنین دي دوی د دې خبرو اهتمام نه کوي مړوي نن سبا سپیکر ته به په هره خبره کې ماته دا وایي چې نن سبا سپیکر یي زر ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه ښیې د هغه د صحابه کرامو ته ماته وایي نن سبا سپیکر راوتې نو طریقه دا ده چې دا ګوته په دې غوږ کې کېږدي او دې سره به دا اوس ګوره ما پکې دسې دا ګوته ګوره دنه پوره نه دی ښودي خو ماته زما د آواز تیز ښکاري هره خبره کې چې حدیثونو کې راغلي پای کې صحیح پای کې حکمتي په دې باندې به اکتفا وکړو او یو حدیث دې باب کې پاتې شو او هغه تعلق ساتي د تهجدو د اذان سره تهجدو اذان واورېدې مکه مدینه کې هم کېږي د سحر د منځه نه لږ ساعت مخکې نو دا اذان په څه طریقه دی او څومره وخت مخکې کول دي او د دې فایده څه ده او آیا دا شتي په حدیثونو کې او که نه دا مسله به انشاءالله په روان درس کې بیانو د هغې نه بعد به بیا د قبلې مسایل بیانو چې قبلې ته مخ کول څنګه دي که چانه خطا شي څه به کوي په سفر کې به څه کوي په حضر کې به څه کوي چې بیماری څه به کوي دا ټولې مسلې به انشاءالله بیا بیانو الله سبحانه وتعالی دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې او الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفيق رأيك قرآن وحديث ما عمل كوله هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد سبب